سلامونه نیکی هیلې احترامات میمنې زم تاسو ورور باسط خان پروگرام دی جندولاواز کې راسنن ادبی ټولنه ده ادبی ټولنه کې یو ځل بیا چې د منګ مل مکلې د فضل حق صاحب سیب نو ټول نمخ کې فضل حق صاحب سیب تاسو ته پروگرام کې هرکلی وای مننه باسط بھائی خوشاله شي هر کا تاسو هم ډیر مننه کو چې پر بیا مونږ له موقرا کړه د خپل وخت نه موخ فیست مننه ډیر خو فضل حق صاحب سیب خبر ډیر نه کو چې نظمی غزلی زمنګ د منوالو سره سره شریک وای یو نظم هم دی غزل هم دی خود دی هر سنه مخ کې یو سو شعر وو چې جامو نشته خو د خمار پکې درک نه لګي جامو نشته خو د خمار پکې درک نه لګي بلا چینی دی د چینار پکې درک نه لګي او مور خوشحال یم بلا د نعمتونه پکې مور خوشحال یم بلا د نعمتونه پکې مور خوستا د خلې د زار پکې درک نه لګي او د یوسف مخو خار می اولټو ګټ په ګټ خو د یوسف مخو خار می اولټو ګټ په ګټ خو بم بلا مخو نه دی د یار پکې درک نه لګي دنه بعد یو نظم دی چې وای کسو کې خګنی نو یې غنای کسو یې خګنی نو یې غنای کسو کې بد غنی ډیره خدا بس د پښتون رور نګی لکه او ما د پښتنې خور نګی لکه او ما د مغربي روایت نه خوښوم بس د پښتون کور نګی لکه او ما ډیر اسی د دې خلکو مقام بسوي هسي د دې خلکو انجام بسوي دا چې بازار کې خالی مخ ګرځيږي د دې تور سر او احترام بسوي ډیر د اختر غوز سعودالت لمه د اختر غوز سعودالت لمه مور له چادر شمله بابا لت لمه هلته مې داسې نظارې ولیدې چرته مې ګټ کته جړالت لمه چیو دکان ته د جامو ودرې د بل چی دکان ته د شملو ودرې د محل ته زما عزت د نش برابر چیو دکان ته د بنگړو ودرې دم ولی چې حل ته متبرې وخو ولی چې حل ته متبرې وخو صدا حیا عزت خبرې وخو پرده عراق کول بهر ودرېګه زکه چې حل ته ملغلری وخو بس یو وړو کې شان سوال کوم بس یو وړو کې شان سوال کوم د پښتنو یې په دې حال کوم دا مغربي روایت زاسه هسي زمونږ کلتور دا سه وچی هسي زمونږ کلتور دا سه وچی د ډیرو ورځونو دا خیال کوم بس یو وړو کې شان سوال کوم د پښتنو یې په دې حال کوم هسي زمونږ کلتور دا سه وچی د ډیرو ورځونو دا خیال کوم او بل یو بند پکې چې پښتونولي باندې د خلاص پیوزي پختونولی ولی باندې د باندې د خلاص پیوزی په زندګ په دې په زندګی باندې د خلاص پیوزی پختونولی باندې د خلاص پیوزی په زندګی باندې د خلاص پیوزی او چې د بابا پکې ناموس خاوري شي په دې زبانه باندې د خلاص پیوزی پختونولی باندې د خلاص پیوزی په دې په زندګی باندې د خلاص پیوزی چې د بابا پکې ناموس خاوري شي په دې زبانه باندې د خلاص پیوزی داستان د پریک دا روایت د پریک دا داستان د پریک دا روایت د پریک دا اے دا چې پر عظمت د پریک دا داستان د پریک دا روایت د پریک دا اے یاد دې چې په عظمت د پریک دا مونږ کلمه وایو الحمدلله بس د غیر مشابهت د پریک دا او والله صادر د حیا ډیر خوښوم والله صادر د حیا ډیر خوښوم هر یو هنر د حیا ډیر خوښوم چې د تور سری لوپټه صادر شي نقاب چې د تور سری لوپټه صادر شي ساقب نر د حیا ډیر خوښوم اے په بنا کې نابینا مخلوقه اے په بنا کې نابینا مخلوقه پشترنا کې بیرنا مخلوقه زمونږ ته در سره زمونږ د ځان سره حساب پکار دی اے په بنا کې نابینا مخلوقه پشترنا کې پرنا بیرنا مخلوقه مونږ ته د ځان سره حساب پکار دی ورزو ورکاو باورلا سا مخلوقه اور زور کا اوپر لتا مخلوقہ نہ یو نظم داسې لګ غلطیانه کې دی خو کې دی داسې مونږ پورا کتل نه او لګ ټیم ډیر وشو چې ما لیکل داسې ویلې مې نه ده او بل یو غزل دی چې ته دې خوشحال زه دې خپه زه دې ستو مان ګرځم بس با یو ته دې خوشحال زه دې خپه زه دې ستو مان ګرځم بلا مو دې نه په دې خیال کې سرګردان ګرځم او یا خود وی ټول داسې دی یا ما کې څه چل ښکاریږي یا خو دوی ټول د سیدیا ما کې څه چل ښکاریږي په دومره ښکلې کې بے یاره بے جانانه ګرځم او بل یو شعر دی پکې چې دی پر هارونو له مرهم کوم ځای کې ولټوم دی پر هارونو له مرهم کوم ځای کې ولټوم د پیښور نه را روان یم تر لغمانه ګرځم او چرته زما د بے وسۍ چاته قصه ونه کې چرته زما د بے وسۍ چاته قصه ونه کې تار لټوم تارا ګنډم یې ګریوانه ګرځم او
باسید بای وای د باز مزل می ده منله خو بس دا هم وایم د باز مزل می ده منله خو بس دا هم وایم ز به وزر کله کله تر اسمان ګرځم او دلته اوس هر سړی دا پن ډیر په اسان زده ک دلته اوس هر سړی دا پن ډیر په اسان زده ک ساقه بزکا په دی خاور ډیر په ګران ګرځم بس دا زمونږ د کلامونو ډیر مهرباني د بزیاق ثاقب صاحب غزل او نظم تاسو ورې دوه میل لرم چې تاسو خوښ شي زمونږ نور ویډیوز کتل لپاره تاسو زما فیج فیسبوک پیج باسط خان افیشل چې لایک کوي باندې زما ویډیوز کتل شي دا غنی علاوه که تاسو یوټیوب باندې زما ویډیوز ګورئ د جندول آواز د هنرمندو نو تاسو جندول آواز سبسکرایب کوئ یوټیوب باندې زما مزید ویډیوز وګورئ تر بلی ویډیوز خپل ورور باسط خان او کیمرامین مراد لور کی اجازه الله پامان.